و مدینہ شریفہ کے حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ پاتے شوی دے او دتبے امام و دار الحجرہ وے دار الحجرہ دا مدینہ منورہ لقب دے دا پیغمبر مبارک دا حجرت دا کور امام طول زندگی پا مدینہ منورہ کی تیرہ کڑی دا اکثریت او اخر زندگی کی خود مدینہ شریفی نبار ندے والد بس مدینہ کی بپروت او دیر مبارک سڑی دے رو دا حضور پاک دا حدیث و درس بے کر او دا پیغمبر سر اغمینہ او دا غد حدیث و سر اغمینہ یہ اغمی سالی دا یو ذری دا حدیث و درس کو نو شاتے پا دی گریوان کے شاتے دی سٹ کے لڑم پریوار برا دا چہتو نو دا کجورو دا سانگو او دا لڑمانان خو پا دی دیوالو نو خیجی نو برا نا لڑم را پریوار تو پا دی سٹ کے دا دی کمیستان دی ورا گئی دی لگیا دی دا حدیث و درس کئی او رنگ بدلی کی اگر لڑم ٹکو نا ور کئی رنگ بدلی گی بدلی گی چکلے اگا حدیث خلاص کا نو شاگردانو توی تاسو راشے زما دا لمنو گو رہے نو چی لمنی ورطو چا تکلوے کتل نو پدے شاہ باندی یو مضبوط لالا مناستو او سو ٹکے ورگڑی ملے والا پڑ سو لیوا او دا لالا سوزش سو نہیں او اللہ دے مسائل دا لالا ٹک او دا غی سوزش سو نا گران دے شے والا پڑ سو لیوا خو پکی ناستو گیر شوی لالا او ٹکونے ور شاگردانوی سے مونگ خدا پاندے وقتی پیشو چی دا رنگ دے بدلے دا را بدلے دا و مونگوی چی سچال لے نو مونگ تا دی وقتی والے نوی چی دا للم وجلے وی دو نخو بے نوی چی چلے کنا وی دا رسول اللہ مبارک یو حدیث میں لستا احادیث میں وی دا پیغمبر مبارک نو ما غپا میانس کے نقاتا کاو ما لحیارات لچے غب بن کم او تا ستا وی امکرا شید للم دو نمینا او یو وینز ساتلی وا نو آقا وینز تی هدایات ور کردی ویچی سوک راشی او دا فقه دی یو مسئلی تا پوست کئی نو ما توای زر بروزم چی یو انسان تا فیده ورس او دا حدیث و طلب لک چی سوک رازی نو جمعت تا لیگا نو چی دا ما دا طالبانو جمگٹا برابر شی نو بیا براتا وی نو وینز بوالا رانا ویسی یو کس را غلی دا مسئلی تا پوست کئی نو دی برو جواب بیور کو نو سوالگری بلا بیا با ویندرالا سیب یو کس را غلی دے او دا مسئلی تا پوس کئی نو رو بود جواب بیور کو سڑی بلا نو ویندر برالا وی سیب خلق پا جماعت کے جمع شوی دے و جماعت ڈک دستا پہ انتظار دے نو دے بزر غسل خانے تلال او بیلم بل اعلا جامع بیوان غستے یا نوی او یا زلیخ و قیمتی او پٹکی بے ہوا او خوشبو بے پور اکلا او درس لبلار درس حدیث نو چاہتے تا پوسو کو ویسے یہ سوک دن دا مسئلی تا پوس کئی نو دا تکلفات نکے ذر والا روزے او چی سوک دا حضور پاک دا حدیثو طلب لرازی نو تو دا غسل او جامع او خوشبوئی دا دمر تکلفات پیاوالے کے نو امام مالک سے بتوئی کہ دا حضور پاک دا حدیث و درس لازم او ما غسل نہیں کرے او ما اعلا جامی نہیں اغسطے او ما خوشبو نہیں پورے کرے او ما پٹکی نہیں پسر کرے نو مال دا حضور پاک دا احادیث و دا الولول نحیا راز تم ربینا سونا محبت و زمان نور علماء خود حدیث و پرانا کی دا لکی کہ دا مکی مکرمی منز یو پلاک دے او دا مدینی منوری منز ما تاسو تا تیر جمعوی لیم دو قول دی یو دا چی یو پا زر دو ام دا چی یو پا پنزوز زر دے امام مالک سیف سوئی دا غداس فکر دے وی دا مدینی منوری منز دا مکی نردابل دے دا مکی یو پلاک دے و دا مدینی منوری یو پا دولک دے دا دا غی سوچ دے حضور پاکی و دعا کردی و ما تیر جمعہ دا تبیری و اگر خدا میوو دا رزق مطالق دا چی مدینی نا ڈبل دا مکی ورکی او دیوی نا منزولم بگی شامل دا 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 پزلکی دا مدینی منوری مین و محبت او دا حضور پاک مین و محبت نو خدا پاک دا غی اجر ورکلی دے والا او درس بے کم دے کاؤ
درس به فی روضه من ریاض الجنه د جنت باغچه چې تاسو وته وای نن سبا خلق و ریاض الجنه وای پاغه کې به درس اوس پکې د دو رکعاتو ټیم چاته نه ملایوي او بیا به هغه د جنت باغچه کې چې درس کاو نو هغه دې به گده پرتا وا چې کوم به د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه گده پرتا وا او د عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه گده دا به هغه ځای پرته وه چې کوم ځای به رسول الله مبارک په رمضان کې د لسو شپو اعتکاف کو څونه قیمتي ځای هلته د رسول الله مبارک د حدیث و درس چې کې نو اوچته وه سره به کې د ادب لاندې به کې خو آواز به دې اوچتي چې ملګرو ته ورسېږي نو رسول الله مبارک به نه اوري آها سونا قیمت دی بالکل دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام پا گوان کے چی اگر پا کے لس کال اعتکاف کردی دی پا غزے کے نہ کالا یا مخی رستو نہ کالا اعتکاف کردی اغزے بدل درس بلا طالبان با اتناستو او طالبانو کی بسوک ناستو امام شافی سے رحمت اللہ علیہ محمد ابن حسن امام محمد سے سفیان سوری سفیان ابن عوینہ دا لوی لوی خلق بوتا حدیث و تناستو او حدیث پہ دیو رہ دل نیوزل لگیا ہے دا حدیث و درس کے یوالک را رہے اغالک دا خلق و پوگو قدمون واغشتل قدم والا او مخ کے امام مالک لے زان دا ورس او بیا امام مالک توی وی دا درس بن کا او وی را پاس ور پاسه ویرا ترغاله ودا ور ترغاله ودا ویسه بی جاده ترا کچرا تنده دی خکل کم خکل کم ما مالک سے بیر غصا طالبان موتر غصا شیل کدا دی سه غلطی وکلا تر روغی کتلی ونی یو خوری دخل کو کوگو قدمون راواغ اشتل نو پا شریعت کے دا تاسو تم دا مسئلہ ویم دخل کو پوگو قدمون راول گناہ دا نبی علیہ السلام فرمائی من تخطى رقاب الناس فقد اتخذ جسرا یا جسرا الی جہنم چی چام دا خلق و پوگو قدمون را واغشتل نو جہنم تیزان دلارا تیارا ولی تا کبر کے کبر جنی چی پا خلق و قدم را لے دویم اچی پچا دی قدم را وارو نو آغا تاری تکلیف و ضرر رسل او دریم دا چی طول مجلس دی منتشر که طول خلق دی لک تا گورو چی دا سچل دی چی دی مخیر آرامان دی نو خلق بیا دا استاز خبر نو ریغت توجود او چی کم سوک درس کئی مولا سیب یا خطیب خطبہ وی نو آغل دیم دیمان کٹ وٹ البت یو شی دی ادا چی کم مخیر دی خالی وی مخیر دی نو بیا تدا سیو کا چی آوازو کا چی خدای مبخا نزدیش زی پری دی او که بیام سوکن نزده که دل او شا تزه نو مخ که ده خالیو نو داده ده خلق و خپل غلطی ده نو بیا داسه کولش بیا پا اوگو قدم را رولش نو مالک سه بطوی او خوری ده خلق و پا اوگو قدمون را رول داولی دویم پا ماری ده حدیث و درس ولی بند مونگ ده حدیث و درس نبندو ار سوک میل مچ راشی ده حدیث و درس وقت که بس ناس پی جکل درس خلاص شی بیا و سر خبری ترے کاؤں دا غٹا بیا دا بیدا یہ دا حدیث و درس بند دے وماری دا حدیث و درس بند کاؤں او دریم زدی دان تا پاس و لمرا تر غانا دے بان سلام او بیاری پا تندی باندے خکول کرم سچل شوی دا غلطے دے ولی اغالک ورتوی وی سیب دا غلطے میں دے یو حرس تا وجہ ناو وی بیگا میں خوب لی دا پا خوب کے پا دی جمعات کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرگری و سرد نو حدیث شریف کے راضی حضور پاک فرمائی من رآنی فی المنام فقد رآنی فا ان شیطان لا یتمثلو بی ویچے چاد پا خوب کیولی دلم دز یقیناً اولی دم شیطان زمان پا شکل نشرات نا غسلی و تویچے رسول اللہ مبارک سرد مرگرو میں اولی دم دی جمعت ترار نور اطلو سر فوراً تا پوسو کا وی مالک ابن انس شو امام مالک سے
نو چا وتوی سیب اغه دی ستا په گده ناستی او د حدیث و درس کوي. نو حضور پاک وی او فرمایل وی اواز کوي وی نو اتا تا چاوی چه رسول الله صلی الله علیه وسلم دی غوار فقوم تا پاسی دی ترعود و فرائی سب او دا اولی دی را پیدل داست چه خدایا نبی علیہ السلام مبارک برا تا سوئی ورلی اولی دی را پیدل وی حضور پاک در باندی پیشو اغدتا فرمائی چه مای ری او زان تیرا ترغان باسلی او دی سینے پوری جختو نیوے او پدی تندی اخکل کڑے واہ واہ لکه یو نزدې دوست تال راشي او تی دی سینې پورې را جخ کې او نه پرې دی جخت یا زوی دی وی چې ته بار ملکی وی کال دو کاله تیر کړي او راشي نو خلک دی سینې پورې را جخ کې بیا نه پرې دی ډیر نزدې دوست او محبوب خلک دی سینې پورې را جخت دی او پتندخ کولول پتندی باندې خکل کړي او دی سینے پورے دقا سے رسول اللہ مبارک جختنے والے کوئی ماوی چھے خدایا کلب دا امام مالک دقا سینے لا خپل سینہ و رسوم چھے ور پورے امگم چھے بیگا حضور پاک مبارک و سر خپل سینہ جنگو او کلب دقا تندیل خپل شنڈے و رسوم چھے بیگا پی دا رسول اللہ مبارک شنڈے او داغا مبارک لاری پردید بھی پدے حیرس میں داخل دیو رسولوں نے تاسو سوچو کہ چھے پیغمبر مبارک زن ترہ ترغانہ باسی او پتندیخ کو لئی داوالے دیر خلق تی انرہ ترغانہ باسی مالداران تاجران خکولی قوم قد قوم خواندان دا مضبوط وجود خواندان یو زن ترہ ترغانہ باسی امام مالک را ترغانہ باسی او اغا سونا خوش قسمت دی چی حضور پاک اخبلی سینے پوری نیسی او بیا پیغمبر مبارک اخکولی واہ واہ او پتندی باندی اخکولی سینہ جو اختول دا پیغمبر مینم دا مالک سرمینہ کی او سینہ سینے پوری مگل دا علمم دا چی پیغمبر دا اخبل علم ور منتقل کی او تندیخ کلول عزتم دے دا مالک عزت کے خوشحالیم دا مالک خوشحالی ہم او تندیخ در نمازغ پراتے دے کہ دا زلو مازغی دوال تکلشی او زما دا علم نور خدمت سمر خوشحال دا اولی زان ترہ ترغان باسی اولی خکولی حضور پاک تا پتا دا کہ زما کار دی ملا سے پلاس کے غشت زجی اللہ را لے گلے کم مقصد دے ما دا پیغمبر مبارک مقصد سے دے قرآن بلتا خودل او سنت او شریعت بلتا خودل دا پیغمبر دا مقصد دے پیغمبر خودے لے ندے را گلے چی دا پولونو دا جوڑولو چل خلکو دا خی او دا ستنو او دا ستن دا تار دا چولو چل خلکو دا خی دا خود دنیا سی دونری دا بکے خود پیغمبری مقصد دا ندے پیغمبر خود دیلہ ندے را غلے چی خلکو تا سلکونا جوڑولو چلو خی او خلکو تا دا بیلڈنگونو دا جوڑولو چلو خی او دا جامعہ و دا موٹر و دا جوڑولو چلو خی دا ٹک تا چی دا بمونکو دا دا دنیا سی دونری و دنیا سر تعلق دے خود پیغمبری مقصد دا ندے دا پیغمبر مقصد سدے قرآن خلکو تا رسول ابراہیم علیہ السلام کہ دا اللہ نسوال کرے ہو نسیوی ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یا اللہ دا مکی پا دے خلقوں کے امددوین یا پیغمبر پیدا کی رسول اللہ مبارک فرمائی انا دعا اجدی ابراہیم وید ابراہیم علیہ السلام زمانی کو دا اگا دعا زیما کہ کمی کرے و زمان پا حق قبول ہے نو آغا دعا کی دا پیغمبر چی گفتے دے پیغمبر سو سپتنو یتلو علیہم آیاتکا جستا آیتنو قرآن خلقو تخی یو مقصد دا ویعلمهم الكتاب والحکمتا او خلقو تا قرآن و کتاب خی او حکمت و تخی دا قرآن دا عمل چل و تخی دا حادیث و پذریہ
دا قرآن دا عمل شلوتا خی پخپل مبارک و احادیثو یعنی احادیث خلق تا بیانی و یزکیهم او دا خلق دا باطن صفائی راوی علم الاخلاق علم الاداب علم التصوف ذکر و اذکار دا اللہ نوم اغشتل که دا انسان دا زلو صفائی پرش دا پیغمبر ڈیوٹی سے دا اس بتازو تا پتہ ہو لگی خلق تا قرآن خودل او ننسب آدا قرآن سو خی ملاسبے خی خلق تا سنت تا پیغمبر خودل خپل سنت خودل نن دا پیغمبر سنت سو خی او حادیث علماء خی دا خلق و دا ذل صفائی راوستل اغنن سوک خی علمانی خی دا پیغمبر مشن سرے دا پیغمبر ڈیوٹی قرآن و سنت خلق و تا رسول اغا مشن خو امام مالک پلاس کے غشترے کم سجدہ چی دا حضور پاک غاخ مبارک مات شوی دی پوحود او کم دین دا پارا کہ دا رسول اللہ مبارک دا طائف پا سفر کے دا وجود نبی نے بیدلے دی او کم دین دا پارا چه بیشمیر صحابہ شیدان شوی دی او کم دین دا پارا چه دا رسول اللہ مبارک تر حضرت حمزہ دا احد و جہاد کے ٹک ٹک شوی نن اغا دین امت تسوک رسائی امام مالک رسائی او عالمان نو زک امام مالک زان ترا جخ کو سینے پوری ونے ون او زک اخکل کا امام مالک سے وہ تصور ویچے تا دا خبر اکڑا او زمان ہم واوا وی دا کلن کی دا حضور پاک دا احادیث مبارک و درس تا ناستے نو پا ما دا سشپن دا تیرا شوی چی پا دا غا کیفیت میں دا حضور پاک سر ملاقات ندے شوی ار شپا میں حضور پاک زان ترا تر غانا باسی او پا تندی میں خکولے نو سم خوخ دا که دا بچینا دا دا غی امام مالک او دا حضور پاک وارث جوڑ کے او کنا عالمان جوڑ کے دا بچو بکور کی یو یو عالم جوڑ کے نو سونا جوڑ کے زامنو نا جوڑ کے یو یو جوڑ کے آرے